بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو قدرمنو کتونکو السلام علیکم د پی ٹی وی لړخا د پروگرام پرمختګ سره ستاسو قربا شمس مومن ستاسو په خدمت کې حاضر دی قدرمنو کتونکو دا خو به تاسو ته معلومه وی چې د هر یو ملک د صوبې یا د ضلع د ایڈمنسٹریشن د پاره داغه د ترقۍ د پاره مختلف ادارې کار کوي او داوی کوشش داوی چې سموتلی چې دغه ټولی انتظامی فیصلې او مطلب دا چې نور هم سمره د ترقیتی کارونه وي پاغه باندې نظر وساتي او هغه مخپوړاندی بوزي دغه شانتي د صوبایي محتسب او د وفاقي محتسب اداره هم په ملک کې په پاکستان کې هم او د شپې زمنګ په خبر پختونخوا صوبه کې هم د ډیر وخت نه قائم ده دغه ادارې بنیادی اغراض او مقاصد سدي تر اوسه پورې دی خپل دغه ابجکټیوز یا اغراض او مقاصد تر کومه حده پورې ترلاسه کړي دي او دغه نه عام خلکو ته څومره ریلیف یا څومره فایده ملاویږي او خاص کر دا چې کومې سرکاري ادارې نورې په صوبه کې کار کوي چې دا اداره په هغوی باندې د چک ساتلو دپاره او د هغوی چې کوم انتظامي فیصلې وي هغه په صحیح انداز کې هغوی سر ته ورسوي د هغې دپاره دا جوړ ده نو آیا څومره حده پورې دوی ته کامیابي تر اوسه پورې ترلاسه شوې ده چې دوی دغه خپل مقصد حاصل کړی دی په دې باندې به خبرې اترې کوو ما سره په سټوډیو کې میلمانه دي زما اولنی میلمه عقل باچا صاحب څوک چې صوبایي محتسب دی د خیبر پختونخوا سر تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم ما سره دویم میلمه شاهد حمید صاحب سینئر صحافی دی کالم نگار دی تجزیه کار دی شاهد حمید صاحب تاسو هم پروگرام کې هرکلی وایم قدرمنو په دې باندې یقینا یو ډېر ښه بحث کېدای شي کله د کرپشن د مخنیوي دپاره په ملک کې نورې هم ډېر زیاتې ادارې کار کوي نو هلته صوبایي محتسب اداره چې ده د دې هم بنیادي ذمهواري جوړېږي او د دې یو غټ کار چې دی او کاس چې دی نو هغه هم دغه دی عقلباچا صاحب یو ځل بیا ستاسو شکریا مهرباني ټایم هم راکړ پروګرام ته راغلی په ټول ناول لږ شانتې زمونږ اورېدونکو سره دا تاسو شریک کړئ دا خبره چې دغه اداره د کله نه جوړه شوې ده او د دې بنیادي اغراض او مقاصد څه دي د کوم مقصد دپاره چې دی نو دا جوړه شوې وه شمس وروره زه ستاسو ټولو شکریا ادا کوم چې زموږ د ادارې سربراه پیسې زه تاسو راغوښتم دې کې د عامو خلکو ډېره فایده به وي انشاءالله تاسو چې څنګه سوال وکړو د ټولی دنیا کې چې موږ وګورو نو په ټوله دنیا ټولې نړۍ کې 189 لکه یو لس کم 200 ادارې د محتسب ولا کار کوي زمونږ په دې ملک کې په 1982 کې 1982 کې وفاقي محتسب اداره جوړه شوه وړومبې هغې نه وروستو پنجاب سندھ بلوچستان ایون آزاد کشمیر دا جوړ شول خو په 2010 کې لکه نن نه اته نه کاله مخکې په 2010 کې زمونږ هغه ټیم کې صوبایي حکومت چې وو هغه د صوبایي محتسب ولا اداره په 2010 کې اکتوبر کې جوړه شوه یو اکټ پاس شو قانون پاس شو او هغه اکټ نه بعد دوه درې میاشتې بعد لکه جنوري 2011 نه زمونږ دا اداره سټارټ شوه وړومبی ملګری پکې هغه پکې خپل ټیم تیر کړو دویم نو زما دا دریم پوزیشن دی لکه زه دریم نمبر کې ورکې زه راغلم زمونږ دا اداره داسې کار کوي چې غټ خبره چې کوم زمونږ دا اکټ لاندې کوم تعریفات شوی دي هغه کې یو تعریف دا د انګریزي لفظ دی خو زه په پښتو کې ترجمه کوم لفظ دی میل ایڈمنسٹریشن بالکل په هر ادارې کې صوبایي حکومت ادارې دي ډېرې زیاتې دي نو هغه کې ادارو کې خامخا یا د قانون خلاف یا غیر رولز خلاف یا اسټیبلش پریکټس چې کوم یو طریقه کار مخکې روان دی دا اداره د هغې مخنیوي دپاره جوړه شوه که په کومې دفتر کې په کوم ډپارټمنټ کې د قانون نه لږ خلاف یا د روز نه خلاف یو کار کیږي نو هغه خلک موږ سره یو درخواست کولی شي ځکه چې موږ به دا وایو چې کفر کې هغه وړومبی د دې ادارې د جوړېدو نه مخکې به دا وه چې خو سیول کورټ ته به ځي سیول جج صاحب دی بیا مثال سیشن کورټ دی های کورټ سپریم کورټ نو په هغه باندې یقینا د دې محکمو د وړو وړو خبرو به بوج ډېر زیات وو نو مختلف حکومتونو سره د زموږ حکومت چې دا سوچ وکړو چې دا خو وړې وړې خبرې دي چې کله سیول عدالتونو ته لاړې شي نو هغه کې د خلکو پیسې هم ډېرې لګي یقینا چې وخت هم ډېر لګي او هغو عدالتونو باندې بوج هم ډېر زیات وو غټه خبره دا وه چې هغو عدالتونو باندې بوج ډېر لکه زه به یو مثال وایم چې کفر کې یو سړی دی هغه وایي چې زما د ترقۍ لکه یو اسې مثال ورکوم چې زما ترقۍ ډیو ده چې پکار ده چې زما پروموشن وشي ټیک ده خو هغه ادارې کې هغه ته پروموشن نه ملاویږي نو هغه موږ سره یو درخواست کولی شي سر لږ مدې دلته زه پوښتنه کوم او خاص کرم د خپل کتونکو دپاره چې د دې لپاره یو طرف ته خو سرویس ټریبیونلز هم کار کوي دا څنګه چې تاسو ویل چې یاره مطلب دا د ترقۍ نه ملاویږي یا نور چې هم سرویس میټرز چې څومره هم دي هغه لپاره سرویس ټریبیونلز هم کار کوي
کمنګا د شفافیت خبره کو هغه بلک تاسو بیا ایکسپلین هم کوي چې بیسیکلی میل ایڈمنسٹریشن چې دی یا بد انتظامی هغه ار کم شوزونو مرکب دی کم کم شوزونو پاره کې شامل دي خو د کرپشن د مخنیوي د پاره یا د بدنوانی د مخنیوي د پاره الډی نور مختلف ادارې دي لکه نیب زمنګ کار کوي ایف ای اے کار کوي انټی کرپشن الډی کار کوي د اډیټ خپل یو نظام په هره اداره کې دننه وي ستاسو چې دا کم صوبایي محتسب اداره ده دا د عدلیې په شکل کې خپل انتظام دغه شان چلوي که نه ایډمنسټریټیولي مطلب د نورو سره سستا سو کوډ نه دا موږ ته دا ویلی شو چې نیم عدالتي نظام ته ورته ویلی شي صحیح ده فل عدالت لکه موږ لپاره کوټ لفظ نه استعمالیږي عدالت لفظ نه استعمالیږي لکه تاسو ایف ای اے نیب دا وکړو نو نیب چې کوم ځای کې کرپشن وشي یا ایف ای اے یا زم انټی کرپشن چې موږ دا ویلو شي چې پیسې اوخړل شي هغه ادارو کې دغه کار یا دا چې د خپل اختیاراتونه تجاوز کی دا ادارې دغه لنی کار کوي ویر از زم دا اداره چې دا کنه دا وړو کې وړو کې خبره لکه زو اسې د میل ایڈمنسټریشن یو تعریف اسې او صحیح دی ضروري په تو کې زو کولی شي ډی پی ما مخته پروتي د کې موږ ایجنسی وایو حکومت ته چې د حکومت څومره ادارې دی هغه د فرلفظ ایجنسی استعمالیږي او پرائیویټ سره یا هغه کې چې کوم څوک نو کړی هغه درخواست کې هغه ته مونږ کمپلینټ وایو شکایت کولای نه عام لفظ او میل ایډمنستریشن وایي یو فیصله یا یو ریکمنډیشن یا یو داسې کار چې هغه د حکومت ادارې نه پاتې شي چې یا کړی وي د هغه د قانون خلاف وي اس کانټری ټو لا قانون خلاف یا رولز یا ریګولیشن خلاف یا ډیپارچر فرام اسټبلش پریکټس یا یو عام یو خبره یو کیسه روانه ده په یو محکمې کې چې د هغې نه ته بل طرف ته لاړ شي نو دغه اداره به مطلب چې موږ دا ویل شو چې دا د بد انتظامی شکار شو د یو انتظام لاندې کار کوونه او د چې دا کار وکړو دا بد انتظامی لاندې و شو نه لهدا دا سره به موږ سره درخواست کوي د پاره دغه مخنیوي د پاره صرف درخواست وکړي شاهد امید صاحب څنګه چې خپل بچا صاحب ویلي چې یو به موږ سره درخواست کوي او د دغه میل ایڈمنسټریشن د مخنیوي د پاره چې د اداره کار کوي څه ګڼئ تاسو هم د ډیری مدیر سره په دغه صحافت کې څومره حدا پورې کامیاب د تیر تقریبا نه کال خوشا کیږي کوم چې څنګه دوی ویلي نه کال وشو د پریکټیس ته په کم نظر باندې ګوري انول رپورټس خو دوی جوړوي هم سبمټ کوي هم سوای ډیره مننه شمس پای رومبه خبر خدا دې چې زمونږ د صوبه کې دغه د متصب اداره لیټ شو هغه وجه دا و چې تاسو ښه خبرې چې دا 2010 کې شو هغه مخ کې دلته چې کوم دی د ایم ایم ای ګورنمنت او ایم ایم ای ول خپل یو هسبیک پاس کړی او هغه خیال دا چې هغه د خپل یو اداره جوړې بیا هغه تاسو خبرې چې هغه سپریم کورټ هغه ریورس کړو 2000 ریورس کړو نو هغه چې نل انوایټ شو نو هغه اون شو بیا د ان پی ګورنمنت چې کله رالو 2008 کې دلته جوړ شو صبح کې نو او د غختل چې دا اداره وشي ځکه چې دا یو انټرنیشنل هغه د تاسو خبرې چې مشر مخبر وکړو نو دا یو انټرنیشنل پریشر مو بل داره چې مرکز کې مو نورو صبح کې مو خالي زموږ صبح پاتې و اوس داسې د چې تاسو وګورئ مرکز کې هم شته زموږ صبح کې مشته بیا دلته زموږ یو زنانه متصب هم کار کوي لګیا دی چې هغه لیډیز حواله سره چې کوم پرابلمز یا شکایت چې کوم د ختمي هغه ریسنټلی اوس جوړ شو پرابلم دادی جی چې یقینا کار خو دې کوي دا څه خبره ده څوک نشي کولای چې دا متصب اداره کنه کی زبل کې دا فدرل متصب چې کوم دا هم مدل تحفظ سو سو ځل ویزیت کړی دی التم شکایت راځي التم ریډرسل کیږي لګیا دی پرابلم دادی چې خلکو دا اعتماد اعتماد لکه دا سه چې سنگ شډول چې دی کوټ نه دی بهر کې ظاهري خبره ده یو کوټ نو موږ شو ورکولې خلکو زین کې دادې اوسم لکه حالانکه لس کال وشو د ادارې ته خو د خلکو زین کې دادې چې متصب ته زوم خو متصب فدرل دی نو هغه د فدرل ګورنمنت چې کوم د داغې لاندې پرشرایز کړی شي او صوبایي چې کوم د ځکه چې بجټ چې کوم د بارکف الته ناراضي حالانکه دا خو کوټ سم بجټ ګورنمنت ورکړي خو بارکف کورٹ جوڈیشری چکم دا اغیو انڈیپینڈنٹ پوزیشن دے زکا اغا شانتے چکم دا ادارے پشا چکم فلسفہ وا چے دا اغا بوج دلتا شفت شیو تا عدالتونو باندے اغا بوج کم شی اغا بوج اغا شانتے کم اونو شو او اسم دیر خلق دا سے اغا چکلا پرابلم ہو شی نو یا سرویس ٹریبیونل تزی یا سیشن تزی یا ہائی کورٹ تزی ریلیف تا پارا ایون سپریم کورٹ پورے اغا کیسونا چلے گی لگایا دے او دیر زیاد کیسونا چے ملازمین و حوالے سر دے نو دا خلق و ذین اغا ندے بل تاسو تو یو مثال لکم دی سی تاونو په ستاسو کوم جوړ شوی دی ډیسپیوټ ریزالو کمیټیز هغه اومده د پاره لري چې تاسو کوم وړ وړ مسلې دی هغه په تاونو په ستاسو هغه نازیا کمیټی دی هغه کې وکیل هم دی هغه کې یو زنانه می هغه کې نه خپل کې هغه کېږي لګیا دی خو بیا مخه شانته لوټ کم نشو د تاسو کوم خبرو پر سره تاسو نه کې داتا پوسه خپل بادشاہ صاحب چې آیا تاسو طرف ته خلکو دراتلو
د کمی وجه چې دی آیا صرف د اویرنس کمی دی خلک په دې باندې اوسه پورې خبر نه دي چې یاره احتساب محتسب چې کومه اداره ده دا موږ له سری لیف راکولی شي یا دا ده چې د هغوی اعتماد کم دی چې یاره شاید موږ له نه شي راکولی څه وجه زه به دې متعلق دا ووایم سوال ډېر مزیدار دی ځکه چې یقینا په دې باندې اویرنس خو موږ دا نه ویو چې خلک خبر نه دي موږ دا ویلو شو چې دا مرچټ ایریا چې کوم مخکې ایجنسی وي چې ټرایبل ډسټرکټ نور ته وایو په دې کې د کورمې ایجنسۍ نه علاوه د نورو ایجنسو خلک یقیناً چې اوس هم نه دي خبر دی نه خبر نه دي دې لپاره ما په اخبارونو کې هم ورکړل او زه ایون مختلفو ضلعو ته پخپله پکې تللی یم شپږ اته ضلع خو ما پخپله کتلي هغې کې مې پریس کانفرنسونه مې پکې کړي دي زه به دا یاد کوم چې فرق یې لکه اویرنس نه علاوه زموږ مسئله چې کومه ده هغه لرې د تلو ده چې فرق یې د ډی خان والا ټانک والا او چترال والا ماته راځي څنګه نو دا تیر حکومت په دې اخري کې دا وکړل موږ سره چې ریجنل افیسز یې موږ ته الاؤډ کړو چې یو به په بټ آباد کې یو به په مینګور کې یو به په ډی خان ډی خان کې موږ هغې لپاره مطلب چې د خپل د برتۍ هغه کې موږ اډوایزر وایو هغې لاندې سټاف پرمننټ دی اډوایزر فکس پے والی وي موږ سره چې دا موږ ریټایرډ بیوروکریټ ریټایرډ سسټن جج ریټایرډ نور افسران چې کمی ګریډ 20-21 داخل وو نو هغه کې موږ هغه خپل کار کړی او سمري حکومت ته لګلی ده نو زه به دا یاد کوم چې کفر کې حکومت دا موجوده حکومت چونکې هغه کې دا دی چې خلم به زه لکه دا د محتسب اختیار دی خو لپاره دا د ان کنسلټیشن وید ګورنمنټ حکومت نه به آخري منظوري اخلي ما هغه سمري حکومت ته لګلی کفر کې هغه وشو نو بیا به موږ ته دا فایده وي خلکو ته چې ډی خان ډویژن بنو ډویژن به پېښور تر ټولو ته ضرورت پاتې نشي اویرنس موږ دا نه شو ویلی چې اویرنس کم دی خو زه به دا یاد کوم چې اوس هم زه یو ځل د هایکورټ ته داسې لاړم چې ما وکتل چې کوم های کورټ کې ریټ پټیشنز کیږي نو هغه کې چې کوم موشنز کیو یو څلوېخ 50 خو به ما کتلی وی په وی ورځ باندې چې هغه هغه نمونه درخصونه باندې تاسو د جورجډیشن زما د جورجډیشن دی خبره زوم دا کوم خو های کورټ ته تلل باندې خو په باندې نشتا های کورټ ته د 199 آرټیکل باندې ایکسترا آرډینری جورجډیشن هر سره تللی شي خو هغه ځکه زبردست کوم چې هغه وکیلانو سیمانه ته فائدہ شته ځکه چې فیس دی پکې خو خلکو ته یادا چې های کورټ باندې پریشر نورم رځي او دغه ادارې دغه ایونه فیصله ز پخپل ورکوم زبردست کوم چې موږ سره عام درخواست کیږي درخواست څنګه کیږي یو سره پروسیجر سره دغه بنظر اعظم طریقه کار سره یو کس چې دی هغه تاسو مسله ده شکایت ته وته نه تاسو ته شکایت کولای سي چې هغه څومره وخت تاسو بیا حل کوي لکه تاسو دا وی کنه چې سرویس ټریبیونل شته او سرویس ټریبیونل بالکل شته او سرویس ټریبیونل دا کار دی چې کفر کې یو سړی په کال کې یو ځل پر هغه کیږي کنه بدل کیږي یا دو ځل کیږي زبرایت کما او هغه وی چې ما سره دیته او شون دا به سرویس ټریبیونل ته دا کیسه موږ نه اخلو خو کله یو سړی په یو کال کې شپږ ځله بدل کیږي دا څه وایات کوم نو دا میل اډمنستریشن د سره زیاته کیږي په یو کال کې شپږ ځله پوسټ ټرانسفر څنګه کیږي نو دا درخواست به موږ اخلو په دې باندې بیا زما اداره موږ کروي کوو چې دا اوس بد انتظام یې لاندې تاسو دې سړي سره یا د خور سره چې څوک هم دی هغه لاندې تاسو دا یا د یو سړي ته پنشن خو حق شته کنه پر کې پنشن ملو خو دا چې های کورټ دی نو های کورټ کې یقین چې په های کورټ باندې بوج ردی نو دا کیس موږ اخلو زما ادارې درې کال بعد څلور کال بعد شپږ کال بعد هم یو سړي ته پنشن ورکړي شپږ کال بعد هم زموږ ټیم ټیبل سره دی عام درخواست دی سړی به انانیمس درخواست نه کوي خامخا به نوم لیکي شناخت کارډ به لګوي خپل ټلیفون نمبر به ورکوي ټلیفون نمبر دی دپاره دی چې د سړي پیسې ونه لګي د پسې به ټلیفون مونږ کوو دا به موږ ته ټلیفون نه کوي مونږ به د پسې ټلیفون کوو دا نمبر ته نه لګوړو درخواست به خامخا زما په ادارې په نوم وي صوبایي محتسب به لیکي دا نه شي کولای چې پرکې درخواست به صدر پاکستان ته یو ماته وکړ چې نوم یې نه کوو هغه وجه لکه د عدالت مونږ چې وایو چې نیم عدالتي سیستم لکه فرقه سیول جج سره دوا کوي خو لیکي بچي به عدالت سیول جج فلانا نوږ سر چې کوي نو لیکه ځکه زموږ ایکټ دی کلیئر کټ دی چې موږ ته خامخا به ایڈریس وي ماته چې ایڈریس نه وي نو موږ یې خریجو او چې ایڈریس شو ساده طریقہ دا موږ هغه ایڈمیټ کو زه چې ایڈمیټ کوم ما سره تفتیشي سټاف دی انویسټیګیشن سټاف موږ چې ورته زه یو کسٹمر کم هغه دی سمپل طریقے باندې دا درخواست نقل هغه ادارې ته ولګي چې د سړي دا درخواست کړي دی متعلق کمنټس لکه های کورټ کمنټس موږ کمنټس موږ ته چې کمنټس راشي ټوټل موږ باندې کوم کمنټس پر اتلو زموږ ټیم لګي حکومت ته کنه مطلب خامہ خ ډپارټمنټ دی غټ مشتا وړ مشتا پغه کمنټس لګي کدو مشتا لګي موږ ته کمنټس شو دا کمنټس موږ سړي ته ولګو چې ته څه وایې دې متعلق جواب الجواب چې موږ ورته وي انګریزي کې ریجاینډر هغه نه چې جواب راشي نو بیا دا سړی موږ یو ځل راغواړو حکومت یو ځل راغواړو دفتر والا چې ته ریکارډ راوړه خو کله نه کله داسې وشي چې زه به هدایت کوم چې په دې مینس کې یا سړی کار وشي نن هم ایون ماته مچ عام ډاکتر نن خبره کوم یو سړی شکرې دپاره چې موږ ته